د ملکی وګړو د خوندیتوب او عدالت غوښتنې ډلې په افغانستان کې د ملکی وګړو د خوندیتوب په اړه د نومبر د میاشتې په راپور کې چې د یکشنبې په ورځ یې خپور کړی ویلي چې د اکتوبر د میاشتې په پرتله تیره میاشت کې د ملکی افغانانو د مرګ ژوبلې کچه 50% کمه وه. دې ډلې په دغه راپور کې ویلي چې د نومبر په میاشت کې په افغانستان کې 214 ملکی افغانان وژل شوي او 212 نور ټپیان دي. د ملکی وګړو د خوندیتوب او عدالت غوښتنې ډلې د راپور له مخې تیره میاشت زیات شمېر ملکیانو ته په کابل کې په ځانمرګو بریدونو او هلمند کې په هوایي بریدونو کې مرګ ژوبله اوښتې ده. د ملکی وګړو د خوندیتوب او عدالت غوښتنې ډلې د دغه راپور له مخې شاوخوا 150 ملکی وګړي یوازې د کابل د اورانوس د ودونو په هوټل کې د حضرت محمد د میلاد په غونډه باندې په ځانمرګي برید کې مړه او ټپیان شوي دي. همداشان دا راپور وایي چې د هلمند ولایت د ګرمسیر او نادالي په ولسوالیو کې د افغان او بهرنیو ځواکونو په هوایي بمباریو کې 24 ملکی وګړي وژل شوي او 25 نور ژوبل شوي دي. تر دې مخکې یونما په یو راپور کې ویلي وو چې د 2013 کال په 9 لومړیو میاشتو کې 649 ملکی افغانان په جګړه کې د ښکېلو خواوو ترمنځ په وسلوالو نښتو کې وژل شوي وو.